ما سره د نغمې بيبي یو کتاب دی، سایادونه لیونی دی، او هغې کې یو څه شعرونه دي دا له تاسو سره شریکوم. صحیح ده اډیو انجینیره، راځئ د دې نه مخکې چې بل ښایسته ډانس در باندې وګورم که نه، زه یم چې دغه شعرونه به لږ له تاسو سره شریک کړم، لږ رومانټیک دي. ما پسې د ټول کلي نظر لګي، ما پسې د ټول کلي نظر لګي، ځکه مې ښایست په لرو بر لګي. راشه د شملې سوری په ما وکا، راشه د شملې سوری په ما وکا، ښکلو اننګو باندې مې لمر لګي. بیا یې منګی واخیست روانه شوه، بیا یې منګی واخیست روانه شوه، مزه یاره زړونه په ګودر لګي. څنګه مې د زلفو شپو کې ورک شولې، څنګه مې د زلفو شپو کې ورک شولې، مکوه خیرې په مازیګر لګي. بیا به د اشنا کلي ته نه درځم، بیا به د اشنا کلي ته نه درځم، رنگ رنگ تومتونه مې په سر لګي. یار چې د رقیب سره ملګری شو، یار چې د رقیب سره ملګری شو، مالګه شو ورو ورو مې په پرهر لګي. دا چې د نغمې د حال تپوس نه کړي، دا چې د نغمې د حال تپوس نه کړي، ښکاری یار پردیس کې مرور لگی، ښکاری یار پردیس کې مرور لگی. دا د نغمې خاپېرۍ د کتاب څخه یو څو شعرونه مال تاسو سره شریک کړل.